السلام علیکم لیدونکو ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړی تازه خو ډیر زیات مهم خبر ته د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریز فعالیت لپاره 15 وړه دروازې پرانستل شي د پاکستان او افغانستان یو شمېر سوداګرو د پاکستان له سوداګرۍ وزارت غوښتي چې د دوو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو توکو د تګ راتګ 15 وړه دروازې د بشپړ سوداګریز فعالیت لپاره پرانیزي دا سوداګروي تورخملره د سوداګرۍ د ټول تمرکز په خاطر له فشار سره مخ ده د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ غړې خونې په ویلمیا کې ویلي چې چمن غلام خان او خرلچی کې فعالیتونه محدود دي او ډیر بارونه د تورخملې لارې ځي دوی لیکلي چې افغانستان او مرکزی اسیا ته د ډیرو توکو د تګ له امله بروړونکي لارې تر لسو ورځو هم ډیرې منتظرې پاتې کیږي چې دا د پراخو تاوانونو لامل کیږي دا پاکستان یا افغانستان د سوداګرۍ وزارتونو او نورو چارواکو له په دې اړه څونه دي ویلي څه باندې دوه کاله کېږي چې سوداګر دواړو غړو ته په سوداګرۍ کې له ستونزو سره مخ دي په تیره د طالبانو له بې واکمنۍ دوره په دې خوا د تورخم دروازې د تو ځله تړل کېدو له کبله د دواړو هیوادونو سوداګرۍ ته سخت زیان واوښتی دی د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ او صنعت خونې همغږي کوونکي ضیا الحق سرحدي او د سرحد د سوداګرۍ او صنعت خونې مخکني مرستیال مشر منظور الهي وې ګډې خبري ناستې ته وویل د چمن غلام خان او خرلچی د بندېدو له کبله پر تورخم لرې د سوداګرۍ حجم ډېر شوی دی د دوی په خبره د لاریو له لارې د لیک لګښت د اوږدو سفر له امله تر 1 میلیون پاکستاني کلدارو زیات شوی چې له امله یې سوداګرو ته د لګښت پوره کول تقریبا ناشونی دی سرحدي یادونه وکړه افغانستان ته د مالونو لیږدونکي لرۍ له شاوخوا 15 ورځو وروسته بیرته پاکستان ته راګرځي او مالکان یې اوس د خپلو وسایطو د لیک پر ځای په افغانستان کې دننه ترانسپورت ته ترجیح ورکوي او دا د کار د لیږدونکو وسایلو د سخت کمښت لامل کیږي.